course. And step by step, step, step. دغه زمنګ د ولادت کور دی پارلمان دی چې د رحماني کسان سره د وسلو د نن ناراضي او غواړي زور باندې دلته یو داسې څه وکړي چې هغه ټول ولادت او لسته دا جنرال دی نه مني هو دا د پارلمان جنرال دی چې دغه ډګر جنرال چې ټول راضي او دوی راضي سره د وسلو راضي الله فضلي جنرال صاحب رسول خالد پیارے بنی کئی دغه د قومندان د تالاب په دوی بیا هم کوشش کوي چې رانه نوځي سره د وسلی او بیرونی په بله کمره کې ښایي چې مرمۍ تیرې کړي دي دا تاسو ګورئ دغه دروازه خلاصه شوه ګاردن داخل شو تقریبا ډیر ساحه د خپل موټر سره د ټوپک سره راغلی.